زمیر خان زمیر لبرنا اور کوم چې غراشی او سره خپل خیالات شریک کی زمیر خان زمیر یو سلام بدر تبیا مو کو سلام علیکم او په ټوپکم خبره او شوی په بارودم خبره او شوی حضرت د مینه او سو خبره ستاسو را سوال جواب هم ور کوم خیره هم بګه وته کو چې خل چې هر کله پغلا کورونه وران کړي خپل تر جوړ نه کی بلها کورونه وران کړي اتاسه پختونخوا چرالا چا دل او دوبې کړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي پختونخوا چرالا چا دل او دوبې کړه د دې خلکو دی الله کورونه وران کړي خپل کورونه به خامخا ورانېږي څوک چې هر کله د چا کورونه وران کړي ای زمیرا بازه وای د شتګرد دی څوک په پی سبیل الله کورونه وران کړي دو درې شیرونه درته ویم چې یریګم نه د خوب او د تعبیر د پیسې لینا یریګم نه د خوب او د تعبیر د پیسې لینا یریګم د بر کلی د پیر د پیسې لینا کسین کا سمندر دے زه ورزه خدای دی خیر کی سړې بچر تلال چې د تقدیر د پیسې لینا تخه وکړه سره د دې پنځو بچو دی غواړم منصور صاحب تخه وکړه سره د دې پنځو بچو دی غواړم تاسو ویل تختې دلې دی زمیر د پیسې لینا دو درې شیرونه درته نور ویم چې خکلیه یو یې نو لخکر د ځانه مه جوړوه په محبت کې سر کاپر د ځانه مه جوړوه خکلی یو یې نو لخکر د ځانه مه جوړوه په محبت کې سر کاپر د ځانه مه جوړوه زه په الله او په رسول د سره تیر مین یم ملا صاحب ما ته پیغمبر د ځانه مه جوړوه زه په الله او په رسول د سره تیر مین یم ملا صاحب ما ته پیغمبر د ځانه مه جوړوه دا تکبر او لوی دواړه د خدای خاصه ده یا خانه دومره متبره د ځانه مه جوړوه دو درې شیرونه درته نور ویم چې چاویل بغز کی نه پتر بورانو کې سیوا ده تاسې چاویل بغز کی نه پتر بورانو کې سیوا ده او ما ضرور ویل چې نه پر رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماری مې د قام سترګو لراغلې اوس هغه بیماری د په شاعرانو کې سیوا ده مونږ شاعرانو کې سیوا ده مشران دي درې یو غزل پرمایشو کو تاسې رومانی غزل چې دا چې خکلې نه ده یې نه لذی نو سلزی دا چې خکولې نه ده یې نه لذی نو سلزی زړه مې د سینې نه دی کوسې لذی نو سلزی یاسره دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې لذی توبې لذی نو سلزی مړې کې پخپله د تپوس یې ته څوک نشته دی بیا ور له سحر له جنازې لذی نو سلزی یو نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې لذی نو سلزی او یا سره ټیک تر دې تر دې خو زما ور سره نه لګي دا ور قرار میاش کې شپې لزی نو سلزی مورې پلار ته ویل په دې کشر لور شکی مو دا چې زمیر ویني دروازې لزی نو سلزی دو شیر در تنور ویم چې زما زړه وطن ال زما ځان وطن ی زما زړه وطن ال زما ځان وطن ی زما ګل وطن ی زما جانان وطن سلور بچی الله را کړی خو ایمان می دادې کپتا سخت شو نو دادر نه قربان وطنا سلور بچی الله را کړی خو ایمان می دادې کپتا سخت شو نو دادر نه قربان وطنا د دې جندې مان دې صد زې منم کنا قسم په خدای ما پیرا وړې دې ایمان وطنا د دې جندې مان دې صد زې منم کنا قسم په خدای ما پیرا وړې دې ایمان وطنا استا چې پزړه کې کم سورې دې زمنم خجی غاړه غټه بدر ولما کشمیریان وطنا او چې دا غیارو نبی خي چې دا غیارو ندی یې زړه کې هم مساتا په هر یو غټ کې دی پراته دی خپل غازیان وطن یې زما زړه وطن ال زما ځان وطن یې زما ګل وطن یې زما جانان وطن ټیم منی لکه اسر للم رالل د مسافرو د یو څو شیرونو غوښتنه کوي چې خطا کړی د سړی نه کله کور مسافری خطا کړی د سړی نه کله کور مسافری د دینه به می څنګه خرابې نور مسافری پټس کې لو پټ چرته د سر نه کته نکړې او ما کړی د عزت لګورې خور مسافری د سر نه لو پټ چرته پټس کې کته نکړې ما کړی د عزت لګورې خور مسافری او استاد واده د پار لاړم دادې راغلم او استاد واده د پار لاړم دادې راغلم پزړه باندې می کړې د پسو زور مسافری داجی مینن داجی می د بچو مور ته صدا سي شانتي ویلي بچي بچي داجی می د بچو مور ته صدا سي شانتي ویلي چې راشي وای مکه وین ګور مسافري زمير مسافر نه دی خدغه مې خبر دی بلها موده یې کړي مشرور مسافري ډېر مهرباني جی